ډېر راغلاست خپرونه لمر ماښام له نجیبې سره او له ما سره زما ډېره درنه مېلمنه ناسته ده، خو زه غواړم چې تاسو اول دغه ویډیویي کلیپ د دوی په باره کې وګورئ او تاسو دا هم کولی شئ چې lmar.maxam@lmar.tv باندې موږ ته ایمیل راولېږئ او دغه مېلمنه چې له موږ سره ناسته ده که ستاسو کومه پوښتنه یا ستاسو کوم نظر له موږ سره شریکوئ د لمر ماښام فیسبوک پاڼه باندې هم موږ د دوی عکس شریک کړی، تاسو کولی شئ چې هغلته هم موږ ته خپلې پوښتنې پرېږدئ. نو راځئ چې دا ویډیویي کلیپ خواته ولاړ شو او بیا بیرته راسانې کیږو. له خیره صفورا الخانی د نوازش علي بیگ الخانی لور په 1450 کال کې د بامیان ولایت یکاولنګ ولسوالۍ د سرخ په کلي کې په یو رونان د کورنۍ کې زیږېدلې ده. خپل ابتدایي زده کړې یې تر 5 ښوونځي پورې د بامیان ولایت د انقلاب په لیسه کې پیل کړي او بیا له 6 ښوونځي څخه تر 12 ښوونځي پورې د کابل ولایت د افشارو په نسوان ښوونځي او 3 مکریانو په لیسه کې پای ته ورسولي. په 1401 کال کې د مجاهدینو پر راتګ سره بیرته بامیان ولایت ته ستنه شوه او د خپل کلي د سرخ کې د انجونو په تدریس بوخته شوه. په 1440 کال کې مزار شریف ته راغلل او د کانکور په ازموینه کې زراعت پوهنځي ته کامیابه شوه او 2 سمستر یې په عالي درجه مخته یوړو. دا هغه وخت و چې طالبانو مزار ونیوه او اغلې الخانی بیرته بامیانو ته وکوچېده او هلته په یو کلینیک کې کار پیل کړ. د نوي حکومت په کامیابۍ سره اغلې په اضطراري لویه جرګه کې د ډیرو رایو په اخیستلو سره د بامیان ولایت د ښځو استازی وټاکل شوه. د ملګرو ملتونو د مهاجرینو په دفتر کې 3 کاله دنده د بشر حقونو د سیاسي مرستیاله په توګه دنده ترسره کړه. 1 کال یې د یونما په دفتر کې دنده ترسره کړه او بیا یې د پارلمان په ټاکنو کې ګډون وکړ او د بامیان د ښځو استازی وټاکل شوه او د ښځو د کمیسیون غړې پاتې شوه او تر اوسه همدا سمت مخته بیایي. اغلې الخانی د لسانس سند د زراعت په برخه کې له کابل پوهنتون څخه لاسته راوړی او د ماسټرۍ سند یې د سیاسي علومو په برخه کې له یو شخصي پوهنتون څخه ترلاسه کړی دی. ډېر ښه. نو صفورا جان خوش آمدید. در برنامه ما تشکر که آمدید. تشکر، زنده باشین. خوشحال هستم که شما را از نزدیک میبینم. برنامه بسیار زیبایتان ندیده بودم اما تعریفش شنیده بودم. خوشحال هستم که هستم در برنامه. خدا کنه که اونم تعریفش بجای باشه امروز. حتما بجای است. همکارای ما همیشه میگه که در افغانستان اگر میخوای کدام جای بچکر بری باید بامیان بری. بند امیر و جای و زیاد صفتش هم شنیدیم. مگه ما خواهش می است که با ایر نرم بای رود برم. بای رود مشکل امنیتی است که باش. اینمی است. خب پس میگردیم ساس خاطر پختو باندې پوهیږي که پختو کې خبري وکړم. میفهمم، گپ زدن نمیتونم. صحیح است. شما فارسی گپ بزنید، ما پشتو. صحیح تاسو چې د لیسنس تاسو ویلي چې تاسو په اګریکلچر کې بیا هغې نه پس ماسټري بیا د دې دواړو نه علاوه چې تاسو سیاست ته راشئ تاسو ایجوکیشن په هغه کې چې تاسو بیرته بامیانو ته بیا کله لاړئ. صحیح ده. نو ایجوکیشن کې یعنې تعلیم په مسله کې هم تاسو د بامیان خلکو دپاره ډېر خدمت کړی ده. نو که اول دا راته وایي چې هغه وخت ستاسو عمر هم کم و او کله د کابل نه بیرته بامیانو ته لاړې نو دغه آیډیا یا څه داسې ستا ذهن دې ته جوړ کړو چې ته باید ایجوکیشن کې د خلکو دپاره کار وکړې د تعلیم په باغ کې؟ بله تشکر. در سال 1371 وقتی که من صنف 12 مکتب بودم مجاهدین کابل گرفت. وقتی که کابل گرفت ما رفتیم بامیان. ما هنوز از 12 فارغ نشده بودم، صنف 12 بودیم در نیمه سال دیگه. بله. باز رفتیم در ولسوالی خود ما یکاولنگ. اونجا هنوزم مکاتب فعال بود، مکاتب دخترانه نبود. ما در قریه خود ما که به نام قریه دی سرخ یاد میشه همونجا در مسجد قریه ما دخترها رو درس میدادم، شخصی کورس شخصی که حال شاگردای ما اکثریتشون دکتر شده، مثلا در بخشای خیلی رشته‌های خیلی خوب تحصیل کردن. 3 سال ما در یکاولنگ بودیم. بعد از آمدیم طرف مزار، باز در اونجا امتحان کنکور دادم در زراعت، در اگریکلچر که به انگلیسی میگه کامیاب شدم. که در اون جریان که ما امتحان کنکور دادیم اینطور مطابق به خواست خود ما چی نمیشد که چی را انتخاب بکنیم. ما مطابق به او مطابق به نمره ما، یعنی ما در جمع 15 طب بود، اقتصاد بود، انجینیری، سوم 15 زراعت بود که ما بین نمره در جمع کنکور در سومین 15 کامیاب شدم که زراعت بود، بلندترین نمره داشت. وقت ما رشته مالداری را خواندم، اول نمره تا سمستر هفتم اول نمره عمومی بودم در پانتون بلخ. البته من امتحان دادم در مزار.
با سمستر هفتم که شدیم متاسفانه ختم سمستر هفتم سمستر هشتم در نیمش که باز طالبا آمد در مزار گرفت. باز ما رفتیم پس طرف بامیان یک اولنگ رفتیم، باز اونجا پس در یک مؤسسه به نام IMC هم کار میکردم. باز در پولی از یک مکتب دی سرخ در قریه ما دخترها را اونجا باز تدریس میکردم. اون وقت باز مکتب رسمی شده بود، یک مکتب ابتدایی جور شده بود در قریه ما که نیمی وقت ما در اونجا درس میدادم دخترها و بچه‌ها را، نیمی وقت دیگر در کلینیک IMC اونجا کار میکردم به عنوان کارمندی که در اون وقت دخترها بسیار انگلیسی کم میفهمید. ما یک مقدار در پانتون که انگلیسی خونده بودم در بخش راجستریشن کلینیک ما در اونجا کار میکردم. باز لوی جرگه اضطراری قرار شد. ما در آکل شده چی دیدیم در بایوگرافی از شما دیدیم که باز نموجه باز از اولوسی جرگه نو دا چه ایژوکیشن او وزارت او بیا هم بیرته راځي سیاست ته. سیاست منګه چې ګوري یو بیخي جدا مسلک دی، بیخي جدا کار. نو څه داسې و چې تاسو ویلي چې د وزارت نه راتېر شومه د ایژوکیشن نه هم اوس راشم سیاست ته، دا نظر دا فکر مفکره دی خپله وه که نه دوستانو درته ویل؟ ما در یک فامیل روشن فکر که پدرم در او وقت رتبه های صاحب منصبی نظامی به نام کرنیل و مثلا یاد میشد. پدر ما کرنیل نوازش علی صاحب منصب دوره ظاهرشاه بود. فامیل ما از امو دوره فامیل روشن فکر و کسایی بودن که در کابل بودن، همشیره مثلا در جمع خانما هیچ کس سواد نداشت در دوره های قبل. اما فامیل ما شاید غیر از مادرم دیگه بی سواد در فامیل ما کس نبود. اکثرا حداقل تحصیلات خصوصی در داخل خانه را داشتن اینا. ما خردترین فامیل هستم. فامیل ما فامیل 10 نفر است که ما 7 خوارا بودیم، 3 برادرها، خردترینش ما هستم. دیگه از او خاطر فامیل ما میشه در سیاست های کلانی مشخصا ولایت بامیان و در سطح کشوری محمد امیر بیگ الخانی دخیل بوده. از این خاطر انگیزه ای که بر ما ایجاد شد، اولین گامی که ما در سیاست گذاشتم لوی جرگه اضطراری بود که در لوی جرگه اضطراری در زمانی که ما بودم مثلا در سال تاریخ دقیق لوی جرگه یادم نمانده لوی جرگه اضطراری را، خیلی تقریبا چند سال 12-13 سال پیش یا 14 سال پیش لوی جرگه اضطراری وقتی که قرار شد برگزار شود، وقتی که ولسوالی یک اولنگ آمد، شاید در ولایت بامیان از جمع دختر خانم هایی که تحصیل کرده لیسانسه بود، حداقل کسایی که در ولایت بامیان زندگی میکرد کس نبود به جز از ما از ولسوالی یک اولنگ به اساس هم سفارش دوستا و بزرگای خود ولسوالی ما و هم انگیزه ای که پیش خودم بود به خاطر ازی که علاقه داشتم یک کار کنم، در لوی جرگه اضطراری آمدم. باز در لوی جرگه اضطراری، بعد از لوی جرگه اضطراری در جریانی که ما در لوی جرگه اضطراری می آمدم آشنا شدیم با رئیس دفتر ملل متحد به نام پیتر بود، یک خارجی که ما در مو جریان تحصیل که یک مقدار انگلیسی رو بلد بودم. باز اونجا آشنا شدیم. بعد از لوی جرگه اضطراری ما کار خود شروع کردم، امرای یونیسیار رو 3 سال در یونیسیار بودم، بعد از اون در یونیما آمدم. اوس به دا پوښتنه ستانه وکړم چې دومره غټ سفر تاسو کړی ده، نو هغه وخت کې چې تاسو ویلې چې کله د حمید کرزي حکومت نوی راغی، صحیح ده، دغه تقریبا 19 کاله تقریبا کیږي چې د حکومت راغلی ده، نو په بامیانو کې ځکه ما نه دلیدل، تا ته به ښه معلومیږي چې څومره تغییر راغلی و تغییر مثبت. بله، تغییرات خب ما چندین مثلا جنگ های هم داخلی و هم بیرونی را که مثلا طالبا هجوم آوردن که بامیان تصرف کردن، قتل عام یک اولنگ شما حتما در جریان هستین، خرابی های زیادی را در جریان هم جنگ های داخلی متاسفانه که بین با آمدن مجاهدین جنگ های داخلی هم آغاز شد در ولایت بامیان، در سراسر افغانستان و بامیان هم از اون مبرا نبود. بعد آمدن طالبان سرشکاپ میزنیم، دا وخت له موږ سره دمه ده، دمه اخلو بیا بیرته راسانه کیږو.